Assalamu alaikum and welcome to Wise Academy. The Academy ته ټولو سټوډنټانو زه خوش آمدید وایم او د اکیډمۍ کې به مونږ په دې یوټیوب چینل او د فیسبوک پیج باندې به مختلف لیکچر ویډیوز مونږ په دې باندې ورکو. په دې کې زموږ سره چې کوم لینګویج استعمالیږي زبان استعمالیږي نه او پښتو لینګویج او موږ چې کوم نیټیو لینګویج دی زموږ د کوم مورنۍ ژبه ده په دغه کې موږ لیکچرز ډیلی ورکو. د نه علاوه چې کوم ګریډز موږ کور کړي دي نو هغې کې فرسټ سټیپ کې موږ کوشش کړی چې 9-10th ګریډز موږ کور کړو، بیا فرسټ ایئر سیکنډ ایئر ګریډز به موږ کور کړو انشاءالله. نو زموږ چې کوم کوریج دی نو هغه د میټریک او د اف ایس سی پورې دی او سبجیکټس چې کوم دي نو سبجیکټس زیات کوشش زموږ دا دی چې کوم میتھمیټکس دی، فزکس دی او دې سره سره کمپیوټر ریلیټډ څونه لینګویجز دي، خصوصا پروګرامینګ لینګویجز چې څونه دي نو دې کې باندې به ډسکشن مونږ کوو. نو کوشش زموږ دغه دی چې فزکس او میتھس باندې لاول مونږ لیکچرز تیار کړو او د دې نه علاوه ټپس اینډ ټریکس به هم مونږ ورکوو په دې باندې، څه نیوز وي، څه ټپس اینډ ټریکس وي داسې د سټوډنټ ریلیټډ یا د دې نه علاوه د سټوډنټ د فایدې دپاره کومې خبرې نو هغه به مونږ په دې ویډیو کې خامخا شیر کوو او د ویډیوز په ذریعه باندې به تاسو ته مونږ ډیلیور کوو. بل کوشش زموږ دا دی چې تاسو ته په اسانه طریقه باندې هر پلیټ فارم باندې دا ویډیوز اویلیبل وي، لکه فیسبوک باندې زموږ دا پیج شته او د دې نه علاوه یوټیوب هم شته. نو کوشش به دا هم کوو چې ویب سایټ هم تیار کړو، په هغې باندې هم مونږ دا لیکچرز ږدو او د دې نه علاوه وټساپ ګروپس هم مونږ تیارو. نو خپل سټوډنټس ته به هر طریقه باندې مونږ دا فیسیلیټیز ورکوو چې هغې ته د دې سبجیکټس او د دې ګریډز لیکچر او مواد او د دې نه علاوه چې څونه ډاکومنټس دي که بکس دي که دغه دي نو موږ کوشش کوو چې په دې باندې ورکړو. ستاسو د دې ویډیو کتو ډېره شکریه او زموږ فیسبوک پیج هم په دې باندې شته، هغه هم وزټ کړئ، لایک یې کړئ. دې نه علاوه زموږ یوټیوب دغه چې کوم دی هغه هم شته. نو کوشش وکړئ چې دا ځان سره سبسکرایب کړئ. د دې فایده به دا وي چې لکه تاسو ته وخت په وخت باندې نور ویډیوز هم میلاویږي او د تاسو د کورس ریلیټډ څونه کنټنټس دي هغه تاسو ته په اسانه باندې موجود دي. نو د دې وای اکیډمي مقصد هم دغه دی چې موږ خپل سټوډنټس فیسیلیټیټ کړو. شکریه.